هغه میرمنې چې په ادارو کې له کار څخه بې برخې شوي وایي چې اوس مهالې د عاید او ذهني بوختیا یوازینۍ لاره لاسي صنایع دي. له دې ډلې یوه هم فریبه عتیقي ده چې له تېر یو کال راهیسې بې دندې شوي. هغه وایي د خپلې کورنۍ د لګښتونو د پوره کولو لپاره یې لاسي صنایعو ته مخه کړې ده. قبلا وظیفه داشتم تا 2 سال بعد از تغییر حکومت و مدت 1 سال میشه که بیکار هستم از وظیفه. باز چون حرفه خیاطی را بلد بودم، آموزش دیده بودم در کشور ایران، باز خواستم که یک کارگاه یا دکان خیاطی باز کنم. بیشتر دخترای که همراه ما کار میکنه تقریبا 10 نفر هستن که 5 نفر صبح و 5 نفر هم بعد از ظهر میآید. بیشتر کسایی هست که یا از پانتون مانده یا از مکتب مانده دیگه خواستن که بیا همینجا حرفه خیاطی را یاد بگیره. نوموړي وایي هڅه کوي د هغه نجونو او ښځو لپاره چې له زده کړو او دندې بې برخې شوي د لاسي صنایعو په برخه کې د کار زمینه برابره کړي. د تولیداتو کمرنګه بازار، د ځای نشتون، د هټیو لوړې کرایې او د برېښنا پرچاوي هغه ستونزې دي چې ښځینه صنعتګرې ورسره مخ دي. مشکل ما همونطور که بر کلگی معلوم است مشکلات اقتصادی همگی بسیار زیاد است. یکی محدودیت شرایط، مثلا بر خانم‌ها و قدر در بازار است، ولی جاهایی است که بسیار گوشه یا یک بعض جای مجتمع باشه که شاید اونجا قدر رفت آمد نباشه، یعنی تجمع مردم نباشه و کرایه دکان بسیار بالاست. په دې کوچني کارځای کې 2 وخته لسې نجونې د خیاطۍ په برخه کې په کار بوختې وي. د دوی په شان په دې وروستیو کې ډېری داسې ښځو او نجونو اقتصادي فعالیتونو په ځانګړې توګه لاسي صنایعو ته مخه کړې ده. من در کارگاه خیاطی صبحکی 8 بجه میایم تا 4 بجه دیگر کار میکنم. به خاطر همین تحولاتی که آمد صنف اول دانشگاه بودم و من مجبور بازی شدم که خانه نشینم، یعنی کار کنم، خود ظرفیت خود دیده یک جای خود یعنی تلاش کنم تا نباید خانه بشینم، از این فرصت استفاده کنم. و من از این فرصت استفاده کردم آمدم در کارگاه خیاطی و خوش هستم. اوس مهال د هیواد په پلازمین او ولایتونو کې زرګونه صنعتکاره ښځې په کار بوختې دي چې دوی د خرڅلاو د بازار نشتوالی خپله اساسي ستونزه بولي او له مسؤلینو غواړي چې په دې برخه کې د ورسره همکاري وکړي.